که تاسو سایبر سکیورټي کې خپل کیریئر جوړول غواړئ نو د ټولو نه غټ څیز چې تاسو ته د هغې پته وي سایبر سکیورټي کې هغه دی کالي لینکس. ځکه چې کالي لینکس په خاص توګه د سایبر سکیورټي مهم مقصدونو لپاره جوړه شوې ده لکه ایډوانس پینټریشن ټیسټینګ، security auditing, security assessment activity, digital forensic, security research او ID security د پریکټیکلو لپاره د استعمالیږي. د کالي لینکس د ټولو نه مهم خصوصیاتو نه یو خاصیت دا دی چې سایبر سکیورټي په حواله باندې بېشمیره ټاسکونه چې کوم اختتام ته رسي په کوم ټول سره هغه په دې کې د مخکې نه انسټال شوي دي او 690 ټولز هغه دې کې شته دی. که تاسو کالي لینکس زده کول شروع کول غواړئ نو دا کورس تاسو لپاره بالکل مفت دی او بالکل د بنیادي څیزونو نه په دې کې تاسو ته هر څه خیالي کیږي. په سایبر پشتو دا کورس په یو وخت سره تاسو ته په یوټیوب، فیسبوک او ویب سایټ د سایبر پشتو په نوم باندې میلاویدلی شي. د دې کورس د نورو معلوماتو لپاره زموږ ویب سایټ ته لاړ شئ www.cyberpashto.com.